د جیمیل اکاونټ موږ ځاله څنګه سازولی شو؟ که تاسو غواړئ د جیمیل اکاونټ ځاله ساز کړم په 2025 کې، نو بالکل په نن ویډیو کې تاسو مکمل طریقه ښیم چې څنګه تاسو ځاله د جیمیل اکاونټ سازولی شئ. اسانه طریقه د ډېرو ملګرو له به ورځي هم، خو ډېرو ملګرو له نه هم ورځي. کم کسان چې نه ورځي نو بیا خلکو ته وایي ما له جیمیل اکاونټ ساز کړه. نو په نن ویډیو کې درته مکمل طریقه ښیم چې څنګه تاسو ځاله د جیمیل اکاونټ سازولی شئ په 2025 کې. مکمل طریقه درته ښیم. که تاسو له طریقه درځي چې جیمیل څنګه سازيږي، تاسو دا ویډیو خامخا شیر کړئ، ځکه تاسو ملګرو کې به داسې خلک چې هغه له طریقه نه ورځي چې څنګه موږ د جیمیل اکاونټ سازولی شو. نو ویډیو خامخا شیر کړئ. زه موبایل سکرین طرف ته مکمل ګایډ کوم څنګه تاسو ځاله د جیمیل اکاونټ سازولی شئ. نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته. زما د موبایل سکرین تاسو ته ښکاري. د جیمیل جوړولو لپاره تاسو په خپل موبایل کې جیمیل اپلیکیشن کولاو کړئ. که تاسو سرنۍ د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ، په هر موبایل کې په هر انډرایډ موبایل کې جیمیل اپلیکیشن وي، په آیفون کې هم وي. کله هم تاسو جیمیل اپلیکیشن کولاو کړئ، بر تاسو دلته کې د آیکن ښکاري، په دې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. که چېرته تاسو سره مخکې نه جیمیل اپلیکیشن په موبایل کې لاګین وي، هغه ټولې جیمیل اپلیکیشن به تاسو سره راوړئ. که در سرنۍ انسټایل تاسو ته بیا بل انټرفیس شو شي، کوم انټرفیس پر تاسو شي د هغې لپاره تاسو لاندې سکرول کړئ. که تاسو سره چېرته مخکې نه جیمیل اپلیکیشنز لاګین وي، نو تاسو ته به دغه شی شو شي. اوس بیا به تاسو پرې ایډ اندر اکاونټ په دې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو په دې باندې کلیک واخلئ، تاسو نه بدل کې تاسو کوي ګوګل اکاونټ جوړئ، آوټلوک جوړئ، دا شي یاهو یا ایکسچینج ادر تاسو وایي په ګوګل باندې تاسو کلیک واخلئ. کله هم تاسو په ګوګل باندې کلیک واخلئ، دلته کې تاسو نه پیټرن غواړئ یا به فینګر لاک غواړئ، په دې باندې تاسو انټر کړئ خپل فینګر لاک یا پیټرن لاک دا به تاسو انټر کړئ. تاسو به دغه شی انټرفیس شو شي. اوس که تاسو سره چېرته مخکې نه جیمیل نه وي، نو تاسو به دغه شی انټرفیس ډایرکټ شو شي، تاسو به نور جیمیل نه شو کیږي. اوس دلته کې تاسو نه تاسو کوي تاسو جیمیل لاګین کول غواړئ، دلته کې تاسو خپل جیمیل انټر کړئ. خو نه موږ نوی کریټ کوو، دلته کې لیکلی دی کریټ نیو، دلته کې لیکلی کریټ اکاونټ، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. اوس دلته کې تاسو نه تاسو کوي پرسنل جوړئ که بزنس لپاره جوړئ. تاسو پرسنل لپاره جوړول غواړئ، په دې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو په دې باندې کلیک واخلئ، دلته کې تاسو نه تاسو کوي تاسو نوم سره ما ته خپل نوم ولیکلو اویس خان سکلز، دا مې ورته ولیکلو. زه بیا په نیکسټ باندې کلیک واخلم. کله هم زه په نیکسټ باندې کلیک واخلم، تاسو خپل فعلنی نوم ولیکئ، بیا به اخر نوم ولیکئ. تاسو نو دلته کې تاسو کوي تاسو کله پیدا شوي، په کوم کال کې پیدا شوي، په کوم میاشت کې پیدا شوي، په کوم ورځ پیدا شوي، په کوم کال کې پیدا شوي، او جنډر هم سره مطلب نری ښځه یا ادري. نو دلته کې به تاسو په منت باندې کلیک کړئ. مثال کې اپریل، دلته ته ما 25 ولیکلو، او دلته کې ورته ما خپل پیدایش ولیکو 1997. ټیک شو. دلته کې تاسو تاسو کوي جنډر میل که فیمیل، تاسو که فیمیل فیمیل سلیکټ کړئ، که میل نو میل سلیکټ کړئ، او که ادر نو بیا هغه سلیکټ کولی شئ. دلته کې به زه ورته ولیکم چې میل، بیا به تاسو په نیکسټ باندې کلیک واخلئ. کله تاسو په نیکسټ باندې کلیک واخلئ، بیا به تاسو دغه شی انټرفیس شو شي. دلته کې تاسو لیکلی دي چې خان سکلز اویس 94 دا جیمیل چې کوم دی دا یوزر نیم دا جیمیل زموږ سره خالی دی، دا چا نه سلیکټ کړي. نو که تاسو ته کوم راوړئ هغه سلیکټ کول غواړئ نو هم سلیکټ کولی شئ. او که تاسو وایئ چې کسټم مطلب د خپلې خوښې کریټ کوم، نو زه به دلته کې خوښ کړم چې اویس خان سکلز. دلته ته ما سلیکټ کړو چې اویس خان سکلز 55 دا ځکه مې سلیکټ کړو. اکثر جیمیل چې کوم دی یوزر نیم یې خلکو سلیکټ کړي، نو تاسو ته دلته کې راوړئ چې آیا دا شته او که نشته. تاسو یونیک سلیکټ کړئ، ناشنا سلیکټ کړئ، دلته تاسو راوړئ دا شته دی. تاسو خپل نوم، بیا به د کلي نوم، بیا به خپل موبایل انسی اپسې په لاست کې ولیکئ چې یونیک شي. ځکه زه اوس ولیکم چې اویس خان سکلز، نو الریډي ما سلیکټ کړی دی، یا اویس خان بل ولیکم صرف اویس خان، هغه زما نه سلیکټ شوی دی. نو تاسو د خپل نوم ولیکئ، بیا د خپل کلي نوم ولیکئ، وروسته به د خپل موبایل انسی ولیکئ. تاسو بیا یاد کړئ چې تاسو بیا وروسته لاګین کول غواړئ. په نیکسټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. کله هم تاسو په نیکسټ باندې کلیک واخلئ، نو ما ته وایي چې او دا شته. اوس دلته کې به تاسو پاسورډ انټر کړئ. دلته کې ما پاسورډ انټر کړو، زه په نیکسټ باندې کلیک واخلم. ما ته وایي چې ستا پاسورډ چې کوم دی دا سټرانګ دی، ته سټرانګ پاسورډ کړې. نو په دې کې به زه 1 او @ هم کېدم، دا پکې هم کېدم، او یو به پکې ا هم کېدم. نو زما د پاسورډ چې کوم دی دا یونیک شو. تاسو ته وایي چې یونیک پاسورډ کېده، بیا به تاسو په نیکسټ باندې کلیک واخلئ. زما جیمیل تیار شو، مکمل تیار شو. لاندې به راشم، دلته کې زه په آی اګري باندې کلیک کوم، کله په آی اګري باندې کلیک کوم. کله ناکله تاسو نه نمبر نه غواړئ، خو تاسو به نمبر خامخا انټر کوئ. که غواړئ درنه تاسو خپل پاکستاني نمبر انټر کړئ. اوس دا جیمیل تاسو له سکیور کول هم پکار دی. زما جیمیل خو تیار شو، دا به زه سکیور کوم څنګه. زه په دې باندې کلیک واخلم. که سبا چېرته زما ته ضرورت شي، زه به دا څنګه رامعلوم. زه په دې باندې کلیک واخلم، بیا زه په ګوګل اکاونټ باندې کلیک واخلم. کله هم زه په ګوګل اکاونټ باندې کلیک واخلم، دلته کې لیکل دی پرسنل انفارمیشن دی، ته مخامخ دی خی طرف ته به سکرول کړئ، په سکیورټي باندې به تاسو کلیک واخلئ. کله تاسو په سکیورټي باندې کلیک واخلئ، که 2 سټپ ویریفیکیشن پکې تاسو ان کول غواړئ، نو بالکل ان کړئ، ځکه دا ډېر اهم وي. 2 سټپ ویریفیکیشن دا که تاسو چېرته جیمیل څوک لاګین کوي د ځان سره، تاسو ته نوټیفیکیشن راځي. دلته کې پاسورډ دی، هر څه دی، خو تاسو دلته کې ریکوري فون نمبر هم انټر کړئ او ریکوري ایمیل به هم انټر کړئ. دې سره څه کېږي، کله تاسو دا انټر کړئ، دې نه بس که تاسو جیمیل تاسو لاګین کوئ، نو تاسو چې پاسورډ هیر شي، تاسو لاګین کوئ، نو دې ته بیا کوډ راځي. هغه کوډ تاسو نوی پاسورډ مې ښودلی شي، تاسو نو خپل جیمیل نه ورکېږي. ځکه جیمیل ډېر اهم دی. په دې باندې تاسو په جیمیل باندې تاسو فیسبوک آی ډي جوړولی شئ، ټیک ټاک جوړولی شئ، انسټاګرام جوړولی شئ، سنیپ جوړولی شئ، دغه شان چې څومره هم سوشل میډیا تاسو د جیمیل باندې جوړولی شئ. چې تاسو د جیمیل هیر شي، الریډي تاسو نه فیسبوک لاړئ،
دغه شان تاسو نه ټول سوشل میډیا لاړې دا خلک په بینک کې هم ورکې بینک نوټیفیکیشن ته هم راځي نو خپل جیمیل سکیور جوړ کړئ پاسورډ سترانګ کړئ ټو سټپ ویریفیکیشن آن کړئ دا شان اډ ریکوري فون نمبر به ګور کړئ ریکوري ایمیل په کوم ورکړئ په دې طریقه باندې تاسو په 2025 کې جیمیل جوړولای شئ ډیر خلکو له دا طریقه ورتله هم خو دې لپاره مې جوړ کړ چې ډیر خلکو له نو ورځي ځکه ماته بار خلک راځي څوک مال پلی سٹور آی ډي جوړه کا څوک مال جیمیل جوړ کا نو ډیر خلک راځي ماته وایي چې مال جیمیل آی ډي جوړه کنه موبایل مې غسي موبایل مې ريسټور کړی نو د ویډیو مقصد مې داو چې دا ویډیو څوک ماته وایي چې مال جیمیل جوړ کړو زه ورته دا ویډیو هم سند کوم چې چاله نو ورځي هم به مزد کی دا ویډیو خو هغه خپل ملګرو سره شیر هم کوي ځکه چې څومره خلک د جیمیل جوړولو طریقې ورله نو ورځي نو هغه ته ورسي الله حافظ